السلام علیکم امان قری صاحب زه خو رالم دلته ما لمونځ به م وکړم د ماسپښین مانځه ټیم و او زه ما ویل تاسو به هم دغه وکړم خو په هر حال وزیر دل یو تخپه رالېږلې وه چې هغه ته میلاو شوي او بله خبره دا ده چې ستاسو را دریب دی علم د څه دی نو د مسافرې ګوري زما ویډیوګان ډېر اکثر چې عمرې له ځي حج له ځي یا مسافرۍ باندې کوم خوروان یې مونځ کوي یا مسافره نه وکړي هلته که نه وکړي ځکه چې ما باندې تېره شوې مسافري نو موږ سب عالم نه وو په ځینې ټکي به نه پوهېدو قدرتي به هم به دغه وکړه که نه نو ولې دا مسافر ستا د خوږو خبرو نو د علم د دریاب نه لږه دغه پورته کې یو نور مینهوالو امان قاري صاحب د تعارف او دغه محتاج نه دی ان شاء الله چې خدای پاک سینه کې قران هم چولې او علم هم دی مفتیم دی او د لاندې مدرسه باندې تاسو ته زه خیم چې دا کومه مدرسه چلی نو دته زه خواست کوم چې تاسو ته څه ووایو وزیر هم د دوی د دوا محتاج دی موږ چې وزیر ته هم څه ووایو ځکه چې هغه ماته ویل د امان قاري صاحب نه رانه دعا وغواړه. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل وسلم مبارک علی سید المرسلین. اللهم صل وسلم مبارک علی جمیع انبیاء المرسلین. زه خو ډېر د ګران او قدردان د مشر د جناب عبدالجبار مې صاحب ستاسو شکریا ادا کوم چې تاسو رالی او موږ سره ناشته مو کړل او زموږ مو کړل او تاسو موږ د مسافرو سره مخاطب کړل. خاص کر زه د خپل د ډېر ګران او قدردان د خپل دوست فقیر مدینه وزیر شیخ صاحب ډېر سلامونه مو لګم او زه شکریا ادا کوم چې د هغه مدینه منورینې موږ یاد کړل ډېر ښه تحفه او ډالۍ د کجورو په صورت کې او د بیر شفا او د آبی زمزمې را لګلې دي. الله تعالی دې هغه خوشاله کړي او الله تعالی دې د هغه سفر څنګه چې ښایسته دی هغه علاقه ښایسته ده خدای پاک دې هغه نور هم ښایسته کړي او د څومره نور دوستان دي مسافر دي یقینا چې د خپل کور نه او د خپل مور او پلار او د بچو نه به هر وخت تیرول یو ګران کار دی یو مشکل کار دی. خدای یو تسلسل او طریقه را روانه ده چې دا سفر چا د علم لپاره سفر کړی دی او چا د درسي حدیث د پاره کړی دی او چا د علم دین د زده کړې یا د خودنې د پاره کړی دی او چا د حلال رزق ګټلو د پاره کړی دی. حلال رزق ګټل د چې کوم مسافر تللی دی زه خو هم چې دا د مقنم ډیر ښه دی موږ خپل علاقو کې ناشته دلته ګرځو را ګرځو خو هغه چې کوم دا سفر کې دی او کوم دوستان مسافر دي د سعودي په ملک یا نور ملکونو کې دي نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمای چې طلب کسب الحلال فریضه بعد الفریضه. حلال کسب ګټل د خپل بچو د پاره د خپل اولاد د پاره د خاندان د پاره دا فرض دی پس د فرضونه لکه څنګه چې مونږ فرض دی زکات فرض دی حج په چا باندې فرض دی چې صاحب استطاعت وي زکات په چا باندې چې صاحب نصاب وي هغه فرض دی د قرنګ حلال رزق ګټلم فرض دی. یقینا چې دا عبادت د پاره تللی دی داسې وایي که یو طرف ته سفر د پاره تللی دی د حلال رزق ګټلو د پاره د عبادت د پاره تللی دی نو یقینا چې مونږه هغه ته هر وخت کې د ځما خپل طریقې بې لالچ او بې تمې چې کله ترجمه ختم شي درس ختم شي طلبا او تاریخ مونږ هر مانځنه پس مسافر ورونو ته دعاګانې کوو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک په زمانه کې یو صحابي رالو او داسې کسو چې هغه خپل تجارت کول خپل مزدوري په خپل لاس باندې کوله نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا هغه لاسونه خپل کړل څه د باره چې د دین امت یو تعلیم والی چې خپل لاس باندې خپل کسب کول پیسې ګټل تجارت کول یقینا چې دا یو ډیره لوی خبره ده. فتاوی شامی مشهور د زمونږ فقه حنفی او کتاب دی ای کی د شهادت په باب کې د شهادت ډیر اقسام ذکر کړي علما تقریبا 49 اقسام ذکر کړي دي خود دا کې فتاوی شامی کې موجود دي دا ذکر شوی دي صاحب لیکلي دي اغه سړی به د قیامت ورځ باندې د شهادت ثواب ته ملاویږي د شهیدانو صف کې به ولاړي چې یو سړی د دې لپاره تجارت کوي مسافر دي سفر کې یغي د لپاره دا خبره زکو مخاص کر چې کوم کسان تجارت دي د لپاره کې چې یاره تجارت او کوم کاروبار او کوم زما بچي زما خاندان د سوال نه منشي دې د لپاره تجارت کوي. بالکل مې سب دومره علماء لیکلي دا علماء فرمایي چې دا به د قیامت ورځ باندې دا تجارت کوونکي د شهیدانو صف کې به دا ولاړي او بل هغه سړی چې یو سړی تجارت کوي دی د پاره بهر ملک ته تللی دی بهر علاقې ته تللی دی سامان راوړي خپل ملک ته خپل علاقې ته چې یاره زما د قوم خلکو ته زما رشته دارانو ته زما د کلي خلکو ته اسانتیا په دې تجارت کاروبار کې پیدا شي نو دغه کسب هم د قیامت پر ورځ باندې د شهیدانو صف کې ولاړي. نو دوستانو مقصد دا دی چې کوم تاسو سفر کې یاستئ الله تعالی دې تاسو خوشاله کړي او الله تعالی دې تاسو ډک کړي مونږلي خپل مور او پلار د پاره د خپل اولاد د پاره د خپل خلقو د پاره د رشتہ دارانو لپاره واپس یو کې او تاسو الله تعالی ډک کړي مونږلي راولي تاسو مونږ ته دعاګانې کوي د مسافر دعاګانې قبليږي او ان شاء الله مونږ تاسو سره وعده ده چې مونږ تاسو ته هر ټیم کې هر وخت کې د مانځنه د تلاوت نه د درود پاک نه د درس نه روسته ان شاء الله زما خپل د طریقه ده چې هر ټیم کې مونږه
ته دعاګانې کوو. الله دې د وزیر شیخ صاحب او دا ټول مسافر چې څومره د میسر په وساطت سره دا خبرې اوري، الله تعالی دې تاسو ټول خوشحاله کړي او تاسو مونږ ته دعاګانې کوئ چې خدای پاک مونږ ټولو ته د دین د خدمت کولو او د علاقې د خدمت کولو توفیق را نصیب کړي. الله تعالی دې خوشحاله کړي. ډېره مننه مولوی صاحب. اوس لکه مطلب زه مسافر یم او په لاره روان یم، د دې چې څومره علاقه چې زه پساو دغه کوم نو زه به مسافرانه مونځ کوم، او یا زه مسافر یم او زه نه کوم مسافرانه مونځ، د دې حساب دی. دا سفر چې کوم مونځ دی هغه خو دا خو یقیني مسله ده چې فقاو نکلي چې کله یو سړی مسافر شي او تقریبا علما دي کې 58 کیلومتر یا 62 کیلومتر او 99 کیلومتر پورې علما دي کلی دي دا مسافر شو، مسافر نو دا سړی مسافر شو چې کله دا د خپل علاقې نه وځي بهر ته، نو دومره اندازه باندې جوړیږي 99 کیلومتر. نو دا سړی به چې کوم دی سفرانه دا به څلور رکاتې زمونځ چې کوم دی دا به دوه رکات کوي، او باقي چې کوم سنت دی نو بهتره دا ده چې هر چا سره خپل ګاډی ورسره، یا مثال لکه اړ سره چې وی کې دا ډېره بهتره ده. او کله داسې چې ګاډی تیزي هغه زه نه ودرېږم، ډرایور دی داسې تعدیل لري، یا داسې چې هغه د قتل خطرې یا د هغه ته د مشکل د رسېدلو تکلیف رسېدلو خطرې، نو که به پاتې شي خیر دی، خو هغه هغه به بیا راګرځي کنه؟ نه نه، سنت ته که پاتې شي بیا راګرځولي هغه نشته دی. او لکه اوس مطلب یو سړی وایي چې را پته ده چې زه مسافر یم، دې جنه او هغه پوره مونځ کوي، نو هغه څه ګناه کې راځي؟ دا ګناهګار دی په دې باندې. دا الله تعالی طرف نه یو تحفه ده، الله تعالی طرف نه یو نعمت دی، نو هغه قبلول پکار دی. او هغه دا چې څومره وخت پورې به چې د 15 ورځو نه کمه د چا اراده په یو ځای کې، چې د 15 ورځو نه چا کمه اراده په یو ځای کې د وخت رولو ابا سفرانه مو زده کوي. کله د دین زیات چا وخت رولو، مثال لکه یو شړې د مومندونو لاړلو، زمونږ د دې ځنه نو خار علاقه جوړیږي، اسلام آباد ته، لاهور ته، کراچۍ ته، یو سعودي ته، چې څوک دا خو هلته چې خلک لاړ شي خو بیا مقیم حسابېږي. مونږ هغې ته مسافر هوای، خو لیکن شرعن هغې مقیم حسابېږي، ځکه چې د هغې د میاشت نه زیات تېرولو اراده یي، نو هغې بیا پوره مونځ ادا کوي. چې کله داسې علاقه کې یو سړی وخت لري چې 15 ورځو نه کم هغه اراده تګ را تګ کوي، زی راځي هغه سفرانه مونځ ادا کوي، څلور رکعتې مونځ چې کم دی دا به دوه رکعته ادا کوي. مننه. لکه اوس مطلب مسافر مونږ ډېر تعلق هغوی سره دی، هغوی ګورم دی وخت کې، لکه اوس مطلب دلته د دې کې مسافر دی او بل ځای ته ځي، یو خار بدل کی یا دویم خار ته لاړ شي، یا دا دیرې نه یو 40 کیلومتره لرې لاړ شي، یا به مقیم خپل مونځ کوي. چې کله د خپل علاقې مثال لکه د دې ځنه یو سړی لاړلو لاهور ته لاړلو، نو خار ته لاړلو، نو دا تګ نه تګ چې روزانه کې کورس کې زیو که دوه ورځې کې زی، دا روزانه زی دا به سفرانه مونځ کوي. که د دې ځنه کډه یوړله، د دې ځنه یو سړی کډه یوړله خپل مثال لکه مومند کې اوسېږي، ګنداو کې اوسېږي، کډه یوړله نو خار ته، خو دا سړی به چې کوم دی هلته اوسېږي، بیا چې کله دلته راځي بیا به دلته دا سفرانه مونځ کوي. مننه مولوی صاحب، ډېره مننه. الله دې ژوندی لره، الله دې ستاسو دین د خزانه نه ټول خلخړو کړي. او دا بار من رسمو ته خیمه چې دا اوس مینوالو دا د امان قاری صاحب من رسده، د غیب من رسده، د ګنداو د میمنډۍ نه مخکې چې دا، او دا ستاسو په دعاګانو باندې او ستاسو په امدادونو باندې چلیږي دا من رسده. او راځئ بار یې درته خیمه، چې کوم استادان ناستي دا هم درته خیمه روټۍ خوري. اصلاح لکه په ډوډۍ خو سلام خو نه خوښي، د خلکو تم خیم ماشي م کرا وسي دا دي مننه عزتمن شي دا دي استادان صاحبان دي. زما خوګو مینوالو، همدا مدرسې د مؤمن مسلمان مسلمانانو په امداد سره چلیږي. هر مسلمان په دې کې امداد وسه کولای شي، او د دې مدرسې خدمت هم په ټولو مسلمانانو فرض دی. پاره مدرسه چې انشاءالله